خوی خوشاله خو بس ناسا با بزر خپشی زه چې د مینه ورته وایم اکثر خپشی داسی سوک نشته چې پټه په زخمونو کې اگدی داسی سوک نشته چې پټه په زخمونو کې اگدی داسی سوک نشته چې زما په پیښور خپشی ارمانا بیا مې د ټول جهان نظر خپوي ارمانا بیا مې د ټول جهان نظر خپوي ارمانا کله چې هم مان خپل دلبر خپشی ما د مینې سبق زده کو د نفرت په مدرسه کې ما د مینې سبق زده کو د نفرت په مدرسه کې خیال می ناستو په جماعت کې خزوم په میکده کې مغربي تهذیب خپل نکړه ګوره دا در لخنه دی مغربي تهذیب خپل نکړه ګوره دا در لخنه دی پښتنې ته خپل ښکار د حیا په لوپټه کې د فنکار دغه خبره سره زه اتفاق کوم راته هیڅ فرق نه ښکاري مور ستا مخو کعبه کې هم هغه چرته په هوش کې زیات کړی بیخ نه یم هم هغه چرته په هوش کې زیات کړی بیخ نه یم چې د چا نامه زه اخلم یا ارمانه په نشه کې.